السلام عليكم لدنكو سنجي تاسو دا اوس من رواني واپس دا کلاشنا او دا دنگ دنگ غرونه دی او بس دا بوبای گی لا ریڈی را ورانه دا کندی کندی لار دا او دا یو طرف په صرف گاڑی تلی شي او دا تقریبا نیمه لار منگوالی دا او نو تاسو دا یې ابیرا دا مسلمان دیوال نه دی نه دا روټ تاسو وینئ یا سلایډینګ کیږي ا دې دیوال ته دیوال ته نه شو سر لا پاس لکه مکه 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 کو غر په وړه کې وینئ How da viene ye? Ha. Lo saqué a la tiros va barají yo al teque. Monga se cambia da gara ga bumperi bumperi monga ticket kuzikirli. Ah. بیک گراؤنڈ یار بس ناظرین جی گم دیگر کتن کی بھائی بھی نہیں دا منګ اوس روان یو د چترال په لار باندې آیونه منګ ووتو او دا اوس چترال تاسو وینئ نو ډېر ښکلی ځای دی او خامخا ورته لکه تله غواړي یو پیر کتلی شی ورته او په دې موسم کې موږ کتلي وو دا خو مارچ وو د مارچ میاشت وه نو ډېر ښکلی ځای دی بیا ملاقات وشي الله په امان